عدالت و فیصله چیلنج کیږي، دلته حکومت فیصله چیلنج کیږي، دلته آرمی فیصله چیلنج کیږي. ته پښتو دې زید ته مو درېږو، بیا عدالت چیلنج کوو، آرمیا چیلنج کوو، بیا اوس پېښور اسلام آباد او تاسو بیا اوس ملیا تړو، بیا اوس کولو بدیو تا ملیا تړو. یمونه چې په کام دي مو کچېرې شریعت دې پرېږدوي، مو کچېرې اسلام دې پرېږدوي، مو کچېرې مولا حسین لیاره دې هغه سونې سره پرېښه مو که زید دې زید بیا نیکه غور نیکه زید بیا به سار ته رسوي المسای کوړوا سای به نه پرېږدي چو ادي د سترګې نه غړي څه نیکه مو په غلطې و قبیله پلرینه مو په غلطې وه، زه غلطه لیاره پرېږدم نه شم سار ته رسوی، غلطه لیاره نه پلاو کوم هیڅ نه مو پلار نیکه زید و سار ته رسوی. او بابا مو د دین نه منو ډېرو شیو کې، مو د زید منو، زید یو دین دی، مو علاقې کې زید یو دین دی. ډېرو خلکو دین قرآن کتاب امام شریعت زید نیولی دی، زید دین دی. زید څه څیی مغا کوه، زید څه درته وایي څه مړو نیا زید کوو، مردگانو نیا زید کوو، قبرو نیا زید کوو. ماډرن جهالت اندا دی که نه؟ ماډرن جهالت څه ته ویلی شي؟ ماډرن جهالت دغه ته ویلی شي څه وخت دور جاهلیت کې څه پیغمبر مبعوث شو، هغه دور کې قبرو باندې جګړې وي، لانجې وي، دعوې وي، قبرونه به ګڼل، مردگان به ګڼل. د سواخ راغو څه پوسټ ماډرن دور نمای دی، ټیکنالوژي او زمانه څومره پیشرفت کړی دی. مغا جاهل خلق، مغا صفتونه، مغا خویونه، مغا خصلتونه، مغا قبرونه لانجې، مغا قبرستانونه دعوې، مغا مسالې دوباره زنده دي. زه ورته یو څه انپړ نه یو، زه ورته یو څه جاهل نه یو. نه جهالت دا نه چې تو ټنډې نه چوکولی کی ته جاهل یې، تو کردار ښیي چې ته جاهل یې، تو گفتار ښیي چې ته جاهل یې، تو لانجې دعوې، تو مسالې، تو کیسې خپله په خپله تو جهالت څرګندوي چې ته جاهل یې. جهالت دا نه دی. ما ورته اوس نږدې هلکې کې همدا ریسنټلي همدغې هفتې واقعه دی وشوله که نه بالاخره قبرستانو باندې ټوله ورځې ټکه ټوکه. زه حیران یم دغې مسلمانۍ ته، زه حیران یم دغ شیعتوب ته، زه حیران یم دغې سینې ویلې ته، زه حیران یم دغ یا حسین کولې ته. قبرستان چې دی، قبرونه چې دي، ټوله ورځې جنګونه ورباندې چې دي. الله اکبر. موریدلی و علماونه، موریدلی دی عرفاونه، مجتهدینه څه داسې وخت به راشي څه خلک په قبرونو نه، قبرستانو نه، مردگانو نه جنګونه شروع کړي. الله اکبر. مردگانو نه به جنګونه وي، مرده به په مټو باندې نیولې وي، ګرځوي به، قبر به نه میلویږي، لنجه به وي، جګړه به وي، دعوا به وي باندې، قبر به نه میلوي، مرده به اوچات کړی وي، قبر به نه میلوي. الله اکبر. څومره ظلم دی. یو سړی مړ شي، پلار د مړ شي، نیکه د مړ شي، تره د مړ شي، هغه غریب غواړي چې اوس مې سکون سره، آرام سره، اطمینان سره دفن کا، سکون سره مې دفن کا، اوس مې حساب کتاب لاړو، دنیا نه مې لاسونه پرې شول. هغه څه غواړي او ته څه غواړې ورباندې لګیا یې. ته ورنې څه غواړې؟ قبر نه، ته یې جنازې نه څه غواړې؟ هغه لګیا دی څو بندی خدا زید وشه پرېږدوه، کینه پرېږدوه، پښتو پرېږدوه، پلرینه پرېږدوه، قوم پرېږدوه، قبیله پرېږدوه، دستور پرېږدوه. ما اسلام په مطابق خاخ کا، ما شریعت په مطابق خاخ کا، ما قرآن په مطابق خاخ کا. او ته لګیا یې مړي نه پاسه زید، شیطانات، فساد، فتنه. نه یم خبر. مولا علی څومره فریاد کړی دی نهج البلاغې کې، څومره فریاد یې کړی دی. دا فریاد هغو زماني خلکو نه دی بالاخره، هرې زماني شیعو نه دا فریاد دی، هرې زماني شیعو نه خپل مولا علی فریاد کړی دی. مولا دی چې څومره ډېر دي عبرت خستونکي مقامات، خو عبرت خستونکي خلک کم دي. ننا وخت دی، ننا وخت شته دی مو سره څه خپلو مسلو باندې، کیسو باندې، لنجو باندې، دعوو باندې، زیدو باندې نظرثني وکړو، نظرثني په وکړو. که زه یم، که ته یې، که بل دی، شیطاني سوچ مو وي، خباثات وي، منافقات وي، راځئ په صدقات بدل کړو،
هر یو کار صدقه سره سر ته رسیږي، منافقت سره نه رسیږي سر ته. یو صلوات واسطه محمد و آل محمد باندې.